آدم نه د علی فضیلت وکسا مولا امیر المومنین اصحاب مجمع کی ناس ده مولا خپل اصحاب ته ای زت څلورم خلیفہ یم. توجه وکړه د مولا جمله ده مولا امیر المومنین خپل اصحاب ته ای زت خدای څلورم خلیفہ یم. آغا مولا سا ایمینی لرون کی اصحاب دیئی یا امیر المومنین تادمو خلیفت ہو بلا فصل بولو سلورام خلیفہ یا علی و صحاب بکا مولا دو دیئی سے دنیا خلفاء و سما ما ملوا ز خلیفت اللہ یا ما خلفاء خدا سملاو کا ویلے قرآن کے خدای اول خلیفہ سے کا ادم شکل کے کردے خدای سے اول خلیفہ ادم دے امام دویام خلیفہ حضرت داؤد دے امام دریام خلیفہ حضرت ہارون دے سلورام خلیفہ قرآن دے ایسا اغا علی دے دا سورہ مائدہ 55 نمبر آیات انما ولیکم اللہ والرسولہ اطاس مولا اطاس خلیفہ اطاس آقا یو اللہ دے یو رسول دے یو ذات امیر المومنین علی دے آٹول مسلمان دلی کرے دے ستا آیات دا علی شان کے نازل شوه دے دا علی بیلے اتسکا مولا ویلا ما دنیا خلق سا معامل ووی ویلی سا آغا خاتی دی خطا کون کی دی سا معصوم یوم آغا جاہل دی سا عالم یوم آغا نجس دی سا پاک و پاکستان مولا امیر المومنین یای سے آغویا آغازا ظلمات کی وشولو انجام مدیات ہو ایما آغاز نور کامل ہو انجام نور مجسم ہو یہ آغوی تخلیق مدی نشود ہے ایما تخلیق نور نشود ہے یہ آغوی تخلیق اے مشرکان خلو کی شود ہے ایما تخلیق خدای کعبی کی کرد ہے اے کعبی وسط طرح کرده یہ آغوی تا پیدایش کی دلو دا مشرکان خطو حجوم کی شود ہے زا آغا چوگیام زا دریو رزی مولا کعبی کی وا آغا چودہ جنات حرام رکھلی وا آغا اسمات بی بیانے بی بی اسیا رکھلی وا حوا رکھلی وا بی بی مریم رکھلی وا ایمان وینا دھات سکے دلو اگو پاکو پاکیزاو بی بیانو حجوم کے وشت والو صلوات وی مولا ما دنیا خلپا و سما ملووی ویلی دا علی خلافات ذکر قرآن کی شوی یک توجه ہو که دا دیر عظیم نکتا ده دا دیر عظیم نکتا ده دا علی ذکر دا خلافات ذکر سا علی خلیفت اللہ ده ایدی ذکر قرآن کی شوی ده دولو مسلمانو تر اتفاق ده سو قرآن کی علی ولایت ذکر شوی ده دا علی دا خلافات ذکر شوی ده نور دنیا سورہ خلافو دی یہ آغوی ذکر قرآن کی نده شوی تاریخ کے شوی ده اس امت بکار ده سا آغوی ای قرآن والا خلیفہ منی یا ای تاریخ والا خلیفہ منی ای قرآن والا خلیفت اللہ اگا امیر المؤمنین ده علی خلیفہ اللہ ده لکه څنګه ادم خلیفۃ الله ده تکلا دریو ریزه ورستا تکلا کعبه مغاد دیوال دوباره چاق شولو بیبی ته راووتلا درو ریزو کې سترګې نوی غړولې سترګې پټې دي څنګه سترګې پټې دي مورې پریشانه ده سترګې ویلې پټې دي خو تکلا بیبی راووتلا دا ټول مکه خلکو درې ورځې هغه ور باندې کله باندې پراتکات ختم کړي واري نشو خلصوله ټول کبي خلک وتوی لوړ دي صدا بیبی راووتلا پیغمبر وتوی لوړ اخوشي مصطفی تا کله منتظر اخلو اول نذیر اول سترګي علي جبیر مصطفی باندې څکلا خلاص کړل پیغمبر ایو عظیمه جمله وکړه ټول مسلمانو خپل کتابو کې
محفوظه کړی ده. څه پیغمبر ورته وویله یا علي تو ما سره نظر مخصوص کو، تو سترګې مو جبین باندې وغړولې، ما خپل ټول علم تا ته عطا کړلو.